دي ما بوا كده اشتي صور كده سجل كده تمارا بابا بيشا بك ايش بقى نصور بس انك وصي كم صور دين بديم بوا كده ده ده كم ده سبعين ايه كم تار ده غطا غطا سادة كناس برده بكيه وي ناسا دسا سيدي داس ما ده دا نبل ته دا یاد کړی چې دې ټکی ته زره سوم کنه صحیح صاحب او دا غره دا بچی په دې کې نه دا څو درې تارونه دي کنه او د دې مطابق بیا دا بچی ورته خبره ختم دې مطابق بیا دا بچی مسور کې ځان په خپل دین باندې نه